د پښتون قوم په حواله باندې مختلف نظریات چې دي هغه په کتابو کې لیکل سوي دي. تاریخ په دې حواله باندې تضاد ښکاره کوي. یو عام وګړی، یو عام پښتون پریشانه دی چې د ده نسل اصل کې د کومې خوا سره راغلی دی. پښتون چې دا وایي 15,000 کاله تاریخ لري، دغه تاریخ چې دی هغه د کومې خوا سره روان دی او مستند کتابونه څه وایي، تاریخدانان څه وایي. په دې حواله باندې به موږ نن مجلس کوو چې د پښتون که خان دی، که پټان دی او که افغان دی، که پښتون دی، که پښتون دی، دا ټول سره یو دي او 15,000 کاله تاریخ لري. دا څه تره دا تاریخ دی، پر دې باندې به نن موږ مجلس کوو. بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. زه یم نقیب الله کزی. هر مخستن موږ دلته د پښتون روایات، اقدار، تاریخ په حواله باندې، د ټولنې په حواله باندې دلته موږ مجلس کوو. نو تاسو ته ښه راغلاست وایو. نن به موږ د پښتنو د تاریخ په حواله باندې دلته مجلس کوو. تاسو دغه ویډیو حتما خامخا چې دی هغه پوره وګورئ، کمنټس پر ورکړئ، یو بل ته شیر کړئ چې د پښتون تاریخ په ډیره ساده طریقه باندې په بازار کې چې موږ ته ګایږو، په بیټکو، په حجرو کې چې موږ ته ګایږو، نه په ډیره ساده طریقه باندې چې ډیره مغز ماري به هم نه پکې کوو، تاسو ته بیا بیان کوو. خو دغه څه مخکې تاسو دا زما د نقیب کزي دغه یوټیوب چینل چې دی هغه سبسکرایب کړئ، یو بل ته چې دی هغه یې واستوئ، کمنټ پر ورکړئ، شیر یې کړئ، وایرل یې کړئ او یو د ګنټۍ بټن هم دباو کړئ چې بیا هر مخصن دلته زه ویډیو اپلوډ کوم در تاسو تر ورسیږي. او په دا پلی لیست کې دا نور ویډیوګانې چې دی هغه هم تاسو وګورئ او استفاده جن وکړئ. دوستانو، پښتون څوک دی؟ پښتون په حواله باندې مختلف نظریات په کتابو کې راغلي دي. موږ به دا ټول نظریات یو خواته کښیږدو، کوم چې مستند ده او ډیر مشهوره خبره ده، بس پر دا باندې به موږ مجلس کوو چې هر انسان ته دغه خبره ور ورسیږي چې پښتون څوک دی. د پښتون تاریخ دا 15,000 کاله دا تاریخ چې بیانیږي دا څه تره دی، پر دې باندې به موږ مجلس کوو. دوستانو، اول د واره خدا خبره وکړو چې دا مشهوره خبره ده چې پښتون د بني اسرائیل څخه تعلق لري. دا خبره د کومې خوا سره راغله؟ نو زه به تاسو ته یو د پښتنو یو ډیر مستند کتاب دی چې د هغه نوم دی تاریخ خان جهانی او مخزن افغانی. دا یو داسې کتاب دی دوستانو چې دا ډیر مستند کتاب دی او ډیر تحقیق باندې نعمت الله هروي لیکلی دی. دا په 14مه پیړۍ کې دغه تقریبا شاوخوا دغه علاقو کې نه لیکل سوی دی چې 15مه پیړۍ ختم کېدلی سوي، دا په دغه دور کې لیکل سوی دی. نو دا په انګریزي کې هم سته، پښتو کې هم سته، په اردو کې هم سته، دا رقم په فارسي کې اول د وار لیکل سوی دی. مختلف په دنیا کې چې څومره غټي غټي ژبې دي د دې ترجمه سوې ده. ما سره دغه د اردو اډیشن را سره دی، د پښتو اډیشن هم را سره دی. د دا خواجه نعمت الله هروي متعلق به دا در وښوم چې دا د ډیر غټ باچا ابراهیم لودي، زموږ د افغان تاریخ او د پښتنو تاریخ په حواله باندې ابراهیم لودي ودته دا وویلې چې نعمت الله هروي ته چې ته د پښتنو تاریخ چې دی هغه جمع که. نو دا په 16 صدۍ کې تقریبا په 14مه پیړۍ کې دغه کتاب لیکل سوی دی. او په دا کتاب کې چې کوم خبره مشهوره ده هغه دا ویل سوی ده چې نعمت الله هروي په خپل پښتنو قبایل لره جرګو لره ولاړی، په افغانستان کې، په پاکستان کې، شاوخوا هر ځای چې پښتانه اوسېدلو هغه لره ولاړو. هغوی څه دا پوښتنه وکړه، د هغوی قبایل څه دا پوښتنه وکړه، ولې لیکنه یو ځای نه وه؟ تاریخ د پښتنو په حواله باندې دا یو ډیر ظلم سوی د پښتنو تاریخ چې دی هغه لیکل سوی نه دی. نو لہذا دی په خپله ورغلی او د باچا په حکم باندې، د ابراهیم لودي په حکم، د پښتنو قبایلو مختلف شاخو ته، مختلف ګروهو ته، مختلف کلو له ولاړی او غرو له ولاړی، د هر چا څخه پوښتنه وکړله چې تی پښتانه یاست؟ هغه ویل موږ پښتانه یو، موږ افغانان یو. بیا بله پوښتنه دا جن وکړله، نور به هم داسې لیکوالان ورسره وله چې بای موږ ته دا راوښوئ تی څوک یاست؟ نو دغه پښتنو د هغه وخت زمانې دا په غرو کې چې اوسېدلو هغوی دا ورته وویل چې موږ د بني اسرائیل سره راغلي یو، موږ بني اسرائیل یو.
د اسرائیل د قوم څخه راغلي، موږ د فلسطین څخه راغلي، پر موږ باندې د بابل چې کوم تهذیب تیر شوی، بابل او دا رقم عراق او دغه علاقو کې چې کوم ظالم باچا او بخت نصر دا پر موږ باندې ډیر ظلمونه وکړو. نو زموږ پلار او نیکه چې دی هغه هجرت وکړي او د مشرق خواته دلته د افغانستان، غور، کوهستان، دا رقم د ایران سیمې، خراسان چې ورته وایي، بلخ چې ورته وایي، دغه علاقې د دریای امو شاوخوا چې کم د پامیر د غرو څخه چې کوم اوبه رابهیږي، په دا علاقو کې ژوند په دا غرو کې تیرونګ شروع کړي نه د دې قبایل. بس دا ډېرو موده بعد په تاریخ کې یو ډیر غټ ګرینډ مایګریشن وسلو، عظیم هجرت چې ورته وایي، د غرو څخه دا خلک راشوسلو، دا قبایل مختلف حوالو باندې راشوسلو، په دا بر صغیر کې، هندو پاک کې، هندوکش په دغه علاقو کې اوسېدن کې شروع کړي نه، زراعت یې شروع کړلو، قبایل ولو در څو پورې په غرو کې به اوسېدلو، لهذا راشوسلو، دا د کندهار په سیمه، دا رقم د هرات په سیمه، دا رقم د ملتان و افغانستان و پاکستان په هغه وخت نو نه ولو، د هندوستان دغه سیمو لر رالو، او څه قبایل بیا ولاړو یورپ لره، جرمني ته، فرانس ته، دغه علاقو لره ولاړو، هلته آباد شولو. نو چا به پوښتنه ځینې وکړل چې تی څوک یاست؟ ول موږ آریایي یو، آریانا یو، آریانا څخه راغلي یو. د افغانستان خو نو پخوانی نو باختر و آریانا مولو، نو ولې موږ د آریایي یو. نو آریایي و چیش ته وایي؟ آریایي و اعلی نسل ته وایي، یعنی ډیر عظیم نسل، موږ عظیم نسل یو، آریایي یو نه. نو په دې حواله باندې دا خبره مشهوره سوله چې وایي موږ پښتانه چې هغه آریین یو، آریایي یو نه، یعنی اعلی نسل یو. اعلی نسل څوک یو؟ د اسرائیل د فلسطین څخه موږ راشړل سوي ولو. نه په قرآن کې چې کم ذکر دی، یا دا رقم په حدیثو په حواله باندې ذکر دی چې د بني اسرائیل 12 ګروهونه ولو، قبیلې وې، هغه مختلف علاقو لره ولاړو، آباد سلو. نو په هغه کې یو دغه قبیله چې د بني اسرائیل هغه د پښتنو غم وله، دغه د پښتنو دغه قبیله چې د هغه دلته راله، په دغه علاقه کې آباد سوله د فلسطین. نو اصل کې پښتانه چې دی هغه د حضرت ابراهیم علیه السلام چې کوم قوم یا د مذهب چې حنیفي چې ورته وایي، یعنی رای راست په صحیح لاره باندې روان خلک نه، حنیفي یعنی مسلک. نو د ابراهیم علیه السلام په نسل کې دا یو راتیریږي او کسان دي نه، طالوت و دغه بیا نسل را روان دی د قیس په حواله باندې را ختم سي. نو دا قیس چې دی دا څوک لو؟ دا قیس په کوه سلیمان کې د ژوب خواته زید، کوه سلیمان د حضرت سلیمان علیه السلام چې کله تخت د جنات غره وړي، په دغه درخت په دغه غره باندې به ایښوي. نو دا د ژوب خواته چې کوم دا غرونه دي، کوه سلیمان او په خیبر پختونخوا کې چې کوم شاملیږي، دا ډیره غټه پهاړي سلسله ده نه. نو په دا کې د قیس عبدالرشید آباد سلو، یعنی هغه ما درته ویلي چې آریایي نسل ولو، هغه مختلف علاقو لره ولاړو نه، د سواتو خوا له ولاړو، کندهار خواته لرالو، د ژوب خواته رالو، دا رقم نو شوسلو نه، د ډیره غازي خان او د نور علاقو لره ولاړو، هندوستان پرې ولاړو، جرمني او در کم ځایګي پرې دا د غرو سره شوسو. دې ته په تاریخ کې وایي ګرینډ مایګریشن، یعنی عظیم هجرت. دا رقم غټ هجرت نه دی سوی چې دا غرني خلک راشوسلو او ټوله دنیا کې بیا خپور سلو د پښتانه او د افغان په نامه باندې. نو دا قیس چې دا د دوی د نسل څخه د آریایي نسل، یعنی د حضرت ابراهیم علیه السلام او بني اسرائیل او د فلسطین سره راغلي خلک، دا د قیس عبدالرشید هم چې زموږ د پښتنو بابا جد امجد ورته وایو نه موږ، دا پکې شامل و. دا قیس عبدالرشید او یو خط رالی چې حضرت محمد صلی الله علیه وسلم د نبوت دعوه وکړه. نو دغه د په لشکر کې یو سړی ولو چې هغه هم دغه د پښتنو د قبایل څخه شامل ولو، صرف
دی هلته پاته سولو، په عرب کې پاته سولو چې خالد بن ولید او د ده خاندان ولو او دا نور قبایل دلته رالو په د افغانستان په دغه علاقو کې اوسېدنګ شروع کړلو. نو قیس عبدالرشید ته خالد بن ولید په هغه شپو کې یو مراسله یې بولې، یو پیغام یې بولې، یو خط یې بولې، رکا یې بولې، هر شی چې دغه وخت خو هغه پیغام یې راواستوي چې بھئی اسلام رالی، حضرت محمد صلی الله علیه وسلم نبی دی، تی راسي مسلمانان سي. نو قیس عبدالرشید مدینه لره ولاړی، د خپل قبایل هم ورسره ولو. نو هلته ولاړی، د حضرت محمد صلی الله علیه وسلم په باندې بیعت وکړي، لاس باندې بیعت مبارک وکړي او اسلام یې قبول کړي او حضور پاک صلی الله علیه وسلم د ده نوم د قیس، یعنی د عبراني نوم چې ولو نه، سامی و عبراني نوم چې دا یې ور بدل کړي، عبدالرشید یې پر کښېښوی، دا نوم یې پر کښېښوی نه. نو دا رقم د ده نوم قیس عبدالرشید مشهور سولو. نو حضور پاک صلی الله علیه وسلم قیس عبدالرشید ته دعا هم وکړه چې ته د اسلام لپاره یو پتان یې. پتان چې دی دا بیا چې بعد کې دا لفظ بیا بدل سولو پر پټان باندې نه، په افغان باندې. دا پتان چې دی دا و د کښتۍ، یعنی په دا اوبو کې چې دا ګوټو کښتۍ ځي، د دې دا په مابین کې چې دا ګرده کښتۍ چې پر ولاړه یې نه، په دا مابین کې چې دا غټ لرګی دی، دا پتوار چې ورته وایي، و دې ته پتان ویل کیږي. نو مطلب د حضور پاک صلی الله علیه وسلم دا ولو غالبا چې ستا په اسلام قبول کېدنګ باندې او مسلمانی باندې خدای پاک به اسلام ته طاقت ورکړي، لکه کښتۍ ته چې دا پتان طاقت ورکوي، ستا په دغه اسلام قبولېدو باندې به الله پاک طاقت و اسلام ته ورکړي. نو واقعي ثابت هم سوله چې پښتنو بیا په دې حواله باندې د اسلام دپاره ډېر غټ غټ چې دی هغه جنگونه وکړو، کردار یې پکې ادا کړي. نو د تاریخ خان جهانی مخزن افغانی نعمت الله هروي چې د ابراهیم لودي باچا په وینا باندې و حکم باندې دا کتاب ولیکي، نو دا یو مستند کتاب دی او زموږ خلک اوس لګیا دي زموږ په د پښتنو تاریخ چې دی د ویدو د سنسکرت سره چې دی هغه ملاوي، چې یاره موږ د هندوستان دلته تاریخ او د سنسکرت سره زموږ تعلق لري، یو څه داسې لفظونه پیدا کړي دي، لکه د افغانستان چې کوم یو غټ لیکوال دی علامه ډاکټر حبیبي، نو هغه دا تحقیق کړی دی چې بای پښتانه د هندوستان سره ډیر تعلق لري، سنسکرت سره ډیر تعلق لري، زموږ د هندوانو تاریخ سره یو دی. دا فالتو خبرې ده، د سیکولر ذهن یو پیداوار دی. باید د دې څخه مخکې د دا تاریخ خان جهاني د دې کتاب څخه مخکې د پښتنو تاریخ ګسه لیکل سوی نه ولو. نو اول د واره نعمت الله هروي په خپل ولاړی د خلکو څخه پوښتنه وکړه چې تی څوک یاست؟ هغې په خپل ورته وویل ول دا خو سینه به سینه، ګوره زما پلار چې کومې ماته خبرې کړي دي هغه زه په خبر یم، او زه چې کومې خبرې خپل اولاد ته کوم خو زما اولاد به په خبر یم. نو دا رقم د پښتنو په هغه وخت پښتنو څه چې په 14مه پیړۍ کې او د 15مې پیړۍ په اخري کې دا پوښتنه د پښتنو د قبایل څخه وسوله چې دوی څوک یاست؟ هغه ویل وایي موږ د بني اسرائیل سره راغلي یو، د فلسطین سره راغلي یو، او موږ د حضرت ابراهیم علیه السلام اولاده یو، او زموږ پلار قیس عبدالرشید دی، او دا رقم موږ چې یو هغه بیا په د افغانستان او په پاکستان او هندوستان او په ټوله دنیا کې موږ هجرت وکړي او آباد سولو. نو د زموږ تاریخ چې دی هغه د بجای دا چې د هندوستان سره د هندوانو سره د راماین و بګوان و د ګیتا و د دې سره سنسکرت سره تی ملاو کوي نه، یو تعلق یې ور پیدا کوي. نو در دې ښه نه دی چې د دې کتاب تاریخ ته یې ومني، ولې د دې څخه مخکې خو د پښتنو تاریخ ګسر لیکل سوی نه و. نو لہذا د حضرت عیسی علیه السلام څخه 1500 کاله مخکې دغه پښتانه دغه خپل ژبه درلوده، دا د سنسکرت سره هیڅ تعلق نه لري. موږ چې کله دلته رالو په دغه غرني سیمه کې موږ ژوند تیر کړي، نو دا سنسکرت چې چا جوړ کړی دی، دا ویدونه چې چا لیکلی دي، هغه بګوت والا چې کم بکشولو، کم چې د دوی د پیران ولو یا د دوی د
کم پنډتان ولو نو هغه خو په دغه بلخو په بامیانو په امیرو په دا علاقو کې د افغان په علاقو کې ژوند یې تېروي او ګرځېدو راګرځېدلو نو خود به د پښتنو هم یو څه لفظونه په دا کې سره مکس کړي په دا کې به اچولي تورې به اچولي نو ډاکټر علامه حبیبي ته به ښکاره سوي چې یاره سنسکرت او پښتو سمون څه لري هېڅ دا تاریخ موږ سمون نه سره لرو زموږ تاریخ چې دی هغه د حضرت ابراهیم علیه السلام بیا د حضرت آدم علیه السلام بیا د طالوت څه دا رقم د قیس عبدالرشید څه او رحمت رضی الله تعالی عنه څه او دا رقم د حضرت خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه څه دا رقم دغه تاریخ را روان دی نو لہذا دوستانو که پښتنو که همیشه د تی څخه چا پوښتنه وکړه چې تی څوک یاست نو لکه زموږ پلار و نیکه چې دغه خبره مشوره کړې وله او په دا کتاب کې لیکل سوي دي چې موږ د بني اسرائیل حضرت ابراهیم علیه السلام اولاده یو د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه په وینا باندې موږ اسلام قبول کړي قیس عبدالرشید زموږ بابا دی چې په کوه سلیمان کې دفن دی زموږ دا تاریخ دی بیا زموږ تاریخ چې دی بعد کې محمود غزنوي دی شیرشاه سوری دی او دا رقم احمد شاه بابا درانی میرویس نیکه هوتک دا رقم دغه تاریخ را روان دی در دننه پورې را روان دی او در دننه پورې زموږ چې دی نننی دور کې موږ د پښتنو ډېر غټ لیډران دي او خلک یې مني او د تاریخ باید چې موږ منسخ نه کو او د سیکولر خلکو په وینا باندې موږ خپل تاریخ هندوستان ته منتقل نه کو د هغوی سره نتی نه کو د هغوی سره منسلک نه کو زموږ یو اسلامي تاریخ موږ لرو او د اوله سره موږ دا تاریخ لرو موږ نه زرتشت یو نه موږ چې هغه دا رقم د هندوستان سره تعلق لرو نه هندوان یو نه زموږ د پنجابیان رقم هندوان نه یو نه چې د دې تاریخ خو نو دغه ځای سره روان دی نه راجا رنجیت سنګ ټایپ خلک پکې روان دي نه نو زموږ تاریخ باید چې پښتون سکالر منسخ نه کی او دا کتاب مستند دی بس قومو ته نوی نسل ته دغه تاریخ ورښیست ان شاء الله تعالی د دې په حواله باندې به د تاریخ په حواله باندې پښتنو تاریخ په حواله باندې نور ویډیوګانې بم زه په دغه پلی لیست کې شاملوم تاسو د زما په پلی لیست کې نور ویډیوګانې مو ګورئ یو بل ته سره شیر کړئ او د پښتنو تاریخ په حواله باندې که نور معلومات غواړئ دا کمنټ وکړئ ان شاء الله تعالی هغه به هم زه در سره شیر کوم که خدای کول پر روان وختو کې از دم ما نکیبی کزیت را که اجازت د الله په امان اسلامی انقلاب زنده باد